السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته. محترم پوښتنه کړې ده چې انډیوال مې په ناستې لمونځ کوي، زه ورته په ناستې لمونځ نه صحیح کېږي. دی وایي صحیح کېږي خو ثواب یې کم دی. نو بیا ما پوښتنه ځینې وکوله چې نفلي لمونځ په ناستې کوي او که فرضي ولیا فرضي لمونځ په ناستې کوي. روغ سړی دی، جوړ سړی دی، ډوډۍ د درونه پورې خوري خو لمونځ په ناستې کوي. محترمه دا نو هغه د طالب د مور خبره ده. دی د طالب مور مړه سوه، خلکو خدای دې وبخښي، د خدای خبر چې خدای دې بخښي. هغو بل ولې ولغړه کې په ولاړې شربله لمونځ به په ناستې کوه. نو ته هم بس لکه هغه د طالب مور دی سوې، کاروبار ته کلاس یې لمونځ بیا په ناستې کوې. سبحان الله. محترمه څه لمونځونه چې دې کړي دي هغه ټول لمونځونه واجب الاعاده دې راګرځوې، بیا الله ته به ژاړې، د ندامت اوښکې به سترګو راتویې که الله وبخښلي. ځکه د سورة البقرې په 283 آیات کې الله جل جلاله راته وایي وقوموا لله قانتین. امام بخاري رحمة الله یو روایت ذکر کوي چې عمران بن حسین راته نو تر رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وویلو لمونځ کوه قائما په ولاړې سره. فإن لم تستطیع که دې طاقت نه و مریض وي په ولاړې نه سوای درېدلی، هغه مریضي دې اضافه کېدله او یا راغورځېدلې فقاعدا بیا یې په ناستې کوه. فإن لم تستطیع که دې هغه هم طاقت نه و په ناستې دې هم نه سوای کولی مریض وي نو فعلى جنبک بیا یې پر اړخ باندې لمونځ کوه، په پروت یې کوه. نو دا چې کاروبار کوې په ولاړ یې کوې خو لیکن لمونځ بیا په ناستې کوې. بله دې ووایه ولې دومره د دې نه سره غافله یې، ولې دومره له دې نه سره بېغورې کوې. او محترم بیا پوښتنه کړې ده چې د کشنیان مې دا د ولادت په حالت کې دي، یعنې بچی په نس کې لري، نو دا د دې لمانځه سره په ولاړې ډېر په تکلیف وي. محترمه عذر او مرض فقهای کرام او شریعت هغه یو رخصت بللی دي. دا ستا ښځه که رکوع نسي کولی او په ولاړې نسي درېدلی بلکل په ناستې دې لمونځو کې هېڅ مشکل نشته. د بعضو ښځو دا ماشومان غټ وي هغه په ولاړې کې هم تکلیف ورکوي، په رکوع کې هم بیا په دې کې څه مشکل نشته، یا بعضې وخت د ښځې 2 ماشومان په نس کې وي په اکثرا بیا څه مشکل نشته. ادلة الحنفیه من الاحادیث النبویه صفحه 150 حدیث رقم 340 باب نمبر 2. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.